طورخم کې د سرحدي چارواکو وینا ده چې افغانستان نه تر اوسه 323 افغان طالب علمان د طورخم په لار افغانستان ته داخل شوي دي. طالب علمان د 1400 ورځو لپاره قرنطینا مرکزونو کې ساتل شوي. تفصیل اخلو د خپل همکار ولی خان شینواري نه. جی ولی خان، تفصیل نه مخبر کوي. جی بالکل نور، بارډر چارواکو د دې خبرې تصدیق کړی چې طورخم پوله باندې د افغانستان نه تر اوسه پورې 323 د افغان طالب علمانو طورخم پوله کراس کړې ده او پاکستان ته داخل شوي دي. بارډر چارواکي وایي چې طورخم پوله باندې دسته کوچز په ذریعه باندې مختلف د قرنطینه مرکزونو ته منتقل کړل شوي دي. د بارډر چارواکي دا هم وایي چې د دغه افغان طالب علمانو ته په ضلع خیبر کې 15 قرنطینه مرکزونه جوړ کړل شوي دي. لنډي کوتل، جامروت او په باړه کې د دغه مختلف مرکزونو ته دغه افغان طالب علمان منتقل کړل شوي دي. چېرته به چې 14 ورځو لپاره دا په قرنطینه کې وي او تر هغې نه بعد به دوی د کورونا ټیسټ کېږي او د کورونا ټیسټ د کلیئر کېدو نه بعد به دوی د دغه ډېره مننه ولی خان شینواري تفصیل لپاره.